نن زما لپاره ډېر هیپی ډے دا او ډېر زیات ایکسایټډ یم هغه ځکه چې زه آیفون 15 پرو میکس اخلم نن نو ډېر زدي موبایل ډېر انتظار مونږ کړو نن راورسېدو اوس بدان بکس کو او راسه اوسې تاسو وګورئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورو تاسو ملګری عزیز خان امید ساتم چې خبر یا تاسو وای چې عزیز نور خوشاله لري نن زما لپاره ډېر هیپی ډے دا او ډېر زیات ایکسایټډ یم هغه ځکه چې زه آیفون 15 پرو میکس اخلم نن ابیم بجائے گا نہ بھیڑو نوٹی جا تو خوشحالی اور اسدا نو بار حال ما موبائل اڈر کڑے دے اگا تا خیر اس رسید لے دے نو زو بنن داگی ان باکسنگ دے نو تا صبح خپل کزن سے ملا اگا بار اس زی او دای فون 15 پرو میکس ان باکسنگ دے اگا با کو انشاءاللہ او دای فون 14 او د 15 کمپیریزن بو کی کم خدے خو بار حال د 15 پرو میکس دیر زیات خلق اگست دے او سکا سام استعمال کرے نو خدے ما سو زاپ 14 دے نو دی برتم می ما نو چې کله موبایل انباکس کی تاسو بزر ټوټل ډیټیل در کوم چې 15 په سریټ کې دی او کیمرې څنګه ده نو زیات کسان واغسته زیات ویلا کارانو نو ما ځان تم بس واغستو اوس ما خام ده د خیره سه بس مونږ بکاو او د ما خام مونږ پس پزو موبایل انباکس کو او ډې خسته ویلا کوي نو راسو وسه انجایمنت کوي دا تاسو بخوي چې 15 په سو شو او 15 کې سو خصوصیات تیار سه بده ته چې زه موبایل انباکس کو نو ډې زه خوشاله مالک سره ده انباکس کو بے مالی کسو ہے را او بالکل بس اس خان نے موبائل داخلو ابے جلدی بول کل صبح پنویل نکل اور خطی دا ولی سم مسئلہ دا صحیح ہوا یزم سر گوری کنا رکھتا دکان کی ویڈیو کی گی ہاں واہ صحیح پر اثر دے او مائی گاڈ واو صحیح دے اسنین دے دوم لري خوشاله موبایل زالم خوشاله دوی صحیح بس ہے بس ته موبایل والا مونږ کی روټي روټي بس په بخرو اسنی نه سره اسنی بس موږ روان یو د ټیم کې او انتظار کوي بازار تر رسیدو ولې به د موبایل ان باکس کو ګورو راسو سره ډېر زړه خوشاله یم بس اوس راځو بازار ته او در حد به یو خاله دلته تاسو به تیر شئ زموږ ملاقات سره دای په 14 پرو میکس چې دې راحت به شاپ ته مونږ غوښتو نو 15 پرو میکس مونږ ته اډر کړو نو 15 پرو میکس راو ختره مونږ لا هغه باندې باکسو د خیره سره سره اوسې علي کمرا سره رکز نو مالی کسو یار بس مو راو موبایل بس ان باکس کو 15 پرو میکس دې بارے کې سو دلته راو ختره یار بس راو یار ستا سره راو بس موبایل دې راغره پښو نو سره اورې ته ډېر انتظار مو ته وګور ها زدی موبایل ډیر انتظار مونږ کړو نن را ورسېدو اوس بدان بکس کو او را سوسې تاسو وګورئ فلو لاک مونږ سره وسه پیپټین پرو میکس را ورسېدو او رات بھائی ته مډر کړو دی راوړو رات بھائی سو یار زمو کتون کوتا بس تاسو ډیر مې ربانی چې تاسو زمو شاپ ته بار بار وزټ کوي سیدا او تاسو به ان شاء الله د اعتماد یو مونگا پا اعتماد چکم دے نو پورا پی رسی ہوگو انشاءاللہ تعالی موبایل انباکس کو آو بس یہ انباکس بس بس مونگا موبایل انباکس کو آو زوی با مرا سر زوی با رات نمو موبایل واقع ستو سو یا رات بھائی کے در رات بھائی ریٹ ہو آو دی بارک نسے رے دا رات خود رو دیر شکریہ دا کو چونگ دارا دا مونگا دا سی سکون را کئی چونگ تی مرگری تیو سو پی خوار تیو سو واپس چی خرصا ہو نمو تا بلکل مونگ تی مطمئن یا نمو مطمئن یا مونگ تی مطمئن یا بخری ریٹ واپس زمون آوالی رات نمو اس پیپٹین موبایل اخلو او نن مازیګر متاړل ورکلو او موبایل تیار کړل دی مو سن باکسینګ کو تر زم ډیر انتظار منه د ورډ روم انتظار دی او بس رات بای ان بس کاوه شي زه ولا بیره ولا کراس زان بس دا ټایم مون موبایل ان باکس کو مون سره اوسې راځي
بس موبایل من باکس کو آیفون 15 پرو میکس او ډیر زیات حد موبایل له اوس په رات به دا مخ کې بوزي نو موږ سره اوسې ویلا ګورې راځي بس موبایل من باکس کو او ډیر زیات خوشاله مو درات به ډیر شکریا دا کوم چې په یو کال او په یو میسج باندې موږ موبایل را وختو دلته نو زه ډیر شکریا خریټو ځکه چې ما پېښور او مردان کې ته پوسټ کړو نو دا هغه ریټ نه ماته دلته خپل واسه نو بس ما رات تا ډر کوزه کې ما پوټی نه ما غستم نو هغه ته ماته خپل واسه جو پېپټی نه مراکو نو بارک په موبایل باندې اوس موږ ګلاس لګو او کوم مور راځو چې موږ سره اوسې ولاګ ګورې ولاګ بډې خپلې ګلاس او کور ټول سوا ټول ډیر زیات شکر ادا کوم رات به زګه جمهور خریټ راکو او زه ډیر زیات مطمئن یم رات به سوجي شکریا بارل مولا شو ډیر مهرباني تا تاسو دراتو زمونږ شاپ ته او داتا سو خپل موبایل والے او دا اوس یو ګیپ واخلې زمونږ صحیح شه ډیر مهرباني رات به یو وخت مې ته ګیپ کو مونږ ته زګه چای کوم کپټین پر مکس واغستو نو دوه مونږ ته واچ ګیپ ډیر ډیر شکریا ادا کوم رات به سوجي ډیر مننه ډیر شکریا سلام ته ای وان دکاندار سره بس څنګه تاسو لګو کوته د ولګ د کثرو ډیر زیات مهرباني او شکریا دا کوم تاسو بس 15 پرو میکس مو واغستو ان شاء الله 15 د پرو میکس کوم کیمرا چي دا او کوم فیوچر پکې نیو راغلی هغه مو تاسو ببل ویلا کې خایو ان شاء الله نو دا ویلا کې د ریز یې پر نو ټول ډیټیل په ببل ویلا کې ځکه دا ولګ ډیر لنت کیږي نو دا پلیز ان شاء الله مونږ اند کو او به پر تاسو چې 14 او د 15 څه کمپیریزم دی او لکه څه خصوصیات دي یو بل نو هغه به درته هم انشاء الله بل او لاک بھائی نو دا لاک پلیز اینڈ کو کرے چاہو شو لائک ایم سبسکرائب لازمی ہو کہیں اور دبر لاک دپار اس خان نے اجازت رکھے وسلام